راځئ معلوم کړو چې 14 منفي 2 څو کېږي او بیا معلوم کړو چې 14 منفي 4 څو کېږي او بیا معلوم کړو چې 14 منفي 6 څو کېږي. که د 14 عدد وګورو یو د لسیز په ځای کې لري او 4 د یویز په ځای کې لري. نو راځئ دا لاندې شیان وشمېرو چې رښتیا هم موږ 14 شیان لرو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تر دې ځایه 10 شیان لرو. دا د 10 شیانو یوه ډله ده. نو تر دوی به کرښه راتاو کړو. دلته به ورته ولیکو چې د 10 شیانو یوه ډله، د 10 شیانو یوه ډله. او دلته 4 شیان نور پاتې دي. 1 2 3 4. تر دوی به هم کرښه راتاو کړو. ورته ولیکو د 4 شیانو یوه ډله. نو د 14 عدد کې دا یو د لسیز په ځای کې دی او د دې 10 شیانو د ډلې استازیتوب کوي. 4 د یویز په ځای کې دی، د دې 4 شیانو استازیتوب کوي. نو د دې 10 شیانو ډلې ته به لسیز هم کېدای شي ولیکو. لسیز ځکه دا یو د لسیز په ځای کې د دې 10 شیانو استازیتوب کوي او د دې 4 شیانو ډلې ته کېدای شي یویز ولیکو. یویز ځکه دا 4 د یویز په ځای کې دي او د دې 4 شیانو استازیتوب کوي. نو راځئ دا حل کړو. 14 منفي 2 څو کېږي؟ 14 شیان لرو. که چیرې دا 2 شیان ځینې کم کړو، دا 2 شیان به ځینې کم کړو، نو څو شیان پاتې سوه؟ د 10 شیانو ډله مو خپل په ځای پاتې ده، یعنې یو په لسیز کې پاتې دی. د دې 4 شیانو څخه 2 شیان کم سول، نو په یویز کې مو 2 پاتې دي. 2. نو د 14 څخه چې 2 کم کړو 12 پاتې کېږي. راځئ چې وګورو 14 منفي 4 څو کېږي. ګورئ دلته 14 شیان ټول لرو. نو د 14 شیانو څخه چې دا 4 شیان کم کړو، 2 شیان دا دي کم وکړه، دا 2 شیان، دا 2 شیان به هم ځینې کم کړو. د 14 شیانو څخه مو دا 4 شیان کم کړه. بیا هم د 10 شیانو ډله مو خپل په ځای پاتې ده، یعنې په لسیز کې یو لرو، یو به ولیکو. دا 4 شیان چې د یویز په ځای کې وه ټول مو د 14 شیانو څخه کم کړه، نو د یویز په ځای کې 0 پاتې سو. د یویز په ځای کې به 0 ولیکو. نو 14 منفي 4 مساوي کېږي د 10 سره. 14 خپله 10 جمع 4 14 کېږي. نو داسې هم لیکلی سو چې مساوي کېږي د 14 په ځای به 10 جمع 4 ولیکو منفي 4. نو د 4 څخه که 4 کم کړو 0 پاتې کېږي. 10 خپل په ځای پاتې، 10 جمع 0 مساوي کېږي د 10 سره. 14 منفي 2 هم کېدای شي همداسې ولیکو، مساوي کېږي 14 خپله 10 جمع 4 دی منفي 2. نو د 4 څخه چې 2 کم کړو 2 پاتې کېږي. 10 جمع 2 12. یا په لسیز کې د 10 په ځای یو لیکو، 2 به د یویز په ځای کې ولیکو. نو 14 منفي 2 مساوي کېږي د 12 سره. راځئ د 14 څخه چې 6 کم کړو څو پاتې کېږي؟ ټول 14 شیان لرو. که 6 شیان ځینې کم کړو نو څو شیان پاتې کېږي؟ 1 2 3 4 5 6
نو دې 14 شیانو څخه که چیرې دا 6 شیان کم کړو څو شیان پاتې کېږي؟ راځئ ویې شمېرو 1 2 3 4 5 6 7 8. نو د 14 څخه چې 6 کم کړو 8 پاتې کېږي.